انت هي قابلة احترام شخصيت حضرت مولانا مفتی کفایۃ اللہ صاحب دامت برکاتهم العالیہ اغی تقریبا د دو میاشتنا پجیل کی دی او پتن لگی چې دا اغی گناہ صدا خو خبر صرف دم رکی شد پاکستان دا آئین او دا قانون بالادستی پکار دا آئین برا پکار دے دا دغه آئین لاند ټول افراد دا برابر دی کا سرکاری دے کا غیر سرکاری دے کا خاص دے کا عام دے دا قانون لاند ټول برابر دی دا خبر صحیح ده دا خبر صحیح ده کنه خان له یو قانون غریب له بل قانون هغه دا خبره کړې ده وی قانون بره پکار دی خلق لاندې پکار دی د قانون نه برتر او بالاتر دا څوک نشته دا خبره کوي د ختم نبوت د دفاع خبره کوي په ختم نبوت باندې د ځان قربانولو خبره کوي د ناموس صحابه خبره کوي د مساجد او د مدارس او د تحفظ خبره کوي خانقاه کې د الله الله کولو والا د حفاظت خبره کوي د مجاهدینو د تحفظ خبره کوي د تبلیغي جماعت د مراکز او د حفاظت خبره کوي دا خبره کوي نو دغه خبرو د وجه نه ویرا د قانون په لاس کې اخسته ده او دا د دهشتګردۍ مرتکب شوی ده ولی وی ده سپینی سپینی خبری کهی او وی سپینی سپینی موایا که جوند کهوی نو دلتا که جوند که نو سپینی بنوی که جوند نکه بیا سپینی وایا دو میاش تیوش بی پورا در روجه میاش پا جیل که تیر شو اختر پا جیل که تیر شو دا سخت گرمی دا پا جیل که دا اگر سپین گیره د سپینی گیره والا بابا پا جیل که ده صرف د ختم نبوت پا عقیده بانده او د ناموس رسالت د تحفظ د پارا د خپل کور نوته ده دو میاشتو نه پا جیل که پروت ده اگر صد پارا صرف د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم سرا د وفا کولو د پارا او د ابو بکر صدیق او د عمر فاروق او د عثمان ذو النورین او د حضرت علی المرتضی رضی الله تعالی عنہ دا غا میشن پورا کولو د پاره د دو میاشتونه په سپینه گیرا په دغه دومره زیات عمر کې په جیل کې پروت ده خپل هر څه پریخي دي صرف د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم او د صحابه د میشن مخک کولو د پاره او د اغه میشن پورا کولو د پاره زما او ستا چې کوم ډیوټي ده زما او ستا کوم ذمہواری ده اغه ذمہواری یوازې اغه په خپل ځان باندې پوره کوي په جیل کې سختۍ برداشت کوي هر قسمه تکلیف برداشت کوي لوګه تند برداشت کوي صد پاره د دې د پاره چې په مسلمان کې غیرت روچت شي مسلمان د خپل محبوب سره وفا وکي مسلمان د صحابه د هغه میشن سره وفا وکي کم میشن چې ابو بکر صدیق موږ ته پریښی دی کم میشن چې عمر فاروق پریښی دی د هغه میشن د پاره د هغه میشن د چلولو د پاره دومره تکلیف برداشت کوي الله دې د حضرت مفتی صاحب د هر طرف نه د هر قسم آفاتو نه د هر قسم دشمنانو نه د هر قسم حاسدینو او مفسدینو نه حفاظت وکړي او موږ حکومت ته دا وایو چې ظالمانو د علماو د وینو سره لوبې مه کوئ بلکې حضرت مفتی صاحب دامت برکاتهم زر تر زر رها کوي هیڅ ګناه او خطای نشته او الله جل شانه دی د مفتی صاحب چې کوم پسماندگان دي الله دې هغې ته استقامت نصیب کی او الله دې حضرت مفتی صاحب ته د سید ابن جبیر غونتا او د خالد ابن ولید غونتا او د حضرت شاه ولی الله غونتا او د علامه ابن تیمیه غونتا او د مجدد الفسانی غونتا استقامت نصیب کی او زر تر زر دې الله جل شانه حضرت مفتی صاحب په عزت سره رها کی
واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.